کد ژوند هر لحظه وی مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې کد ژوند هر لحظه وی مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې می ژوند ته می ټول بدن کې تمی ژوند ته می ټول بدن کې تمی ژوند ته می ټول بدن کې تمی ژوند ته می ټول بدن کې چې وی زما بساوي مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې کد ژوند هر لحظه وی مورې مورې بیلتا بیاجی ته زکات ایستلو نور زکات باید په ښکاره ورکړي شي دا ډېر رانه غوښتنه کړې وه چې څو فامیلو ته زکات ورکړي دغه د بیاجي له طرفه زکات دی چې خیمو کې ګرځو داسې ناچارو خویندو ته ورکوي دا حالت صحیح شو دا د بیاجي له طرفه کله وړي کله نه وي دا خبره ورور په غاڼه شپه ده تېروو دا زندګي ده دا دنیا ده زمې چې بلا و پلاستیکونه هغه جان یو څه ناسک کمې ښه خدای وس نو دا زکات پیسې دي دا مې تا ته راکړي چې ځان ترې تداوي باوي مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې بیلتا پڅ خواږ وی مورې مورې کد ژوند زما چادر زمونږ ورته صبر دا ماشوم دې څه شوي دي څه پېښ شوي دا سینه ته وسم نه کېږي چې ډاکټر ته بوځم سینه ته ټوخېږي پیسې نه لرو څه پوهېږو مور مې خپله د اعصابو تکلیف لري ډاکټر ته دې نه دی بیولی نه دوا نه لري چې ورکړي نه اوس مې نه کېږي دا خدای مهربانه پوه شوې او در سره کله کومک شوی یا نه دی شوی نه ولا کم یو تریخ پیاز یې چا لیدلی یا هم چا مې سره نه کومک کړی دی کوم ډاکټر در سره کومک نه دی کړی خیر یې مایسي چا مو دی کړی دا خدای مهربانه دا ور محترمه ماشوم ته به یې دوا واخلي خیر څه خیر دې ننګ کنه چې الله دې دونه درکړي دا د زکات پیسې دي خیر خیر یې تاسو سره ښه وکړي مور دې چېرته تلي څه شی کوي سوال ټولوي پلار دې شته هغه چې ستا پلار څه شو مړ شو مور دې چېرته سوال ټولوي ورور دې شته غټ دا مور دې کار کوي سوال ټولوي تاسو ته راوړي نور څوک کومک نه کوي تاسو سره کستا حق پورا کوي نشم ادا کی
کستا حق پورا کوي نشم ادا کی کستا حق پورا کوي نشم ادا مور دې چېرته ده مور مې تللې اډې ته خیر ټول خیر ټولې ولې ورور پلار دې شته نه پلار مې مړ شوی دی او ورور دې شته نه ورور مې هم نشته د ورونه مې هم نشته نو ستاسو نفقه هم دا د مور په غاړه ده چې خیر ټولې د دې جنکیانو مور چې ده دا خو سیاسر دي بیرون نشي تللی مور یې کمبخته سبایي چې وځي ماښام پر لګی خیر ټولې دوی بېچارهګان ته یې راوړي نفقه د خپل اولادونو ته د خیر په واسطه باندې چا سره کومک نه دی کړی دغه د زکات پیسې دي دغه واخله کور ته باندې یو شی چې ضرورت شی به واخلي هغه چې خاوند یې چېرته دی خاوند مې شی سوی سره دوه ځوانان زمون څوک دې نشته څوک مې نشته دغه یو وړکی زوی مې یو زوی مې دا دوه سیاست دوکان دا اوس هم غریبۍ پسې تللي چېرته تللی دي دا غریبۍ پسې تللي تذکرې کور کاپۍ مې وړېوال مې وخټه کول مې وخوړې زینو یې لاندې مې راواچول دغه مې دغه کور کاپۍ مې وړې وه د خاناغا کور ته مې لاړم دغه ګورم مول مرسته یې در نه کړله قرآن کې راکړي په لغتو لغتې ول زینو یې لاندې راواچول ما مخینده ښه دغه ده او ولر زینو یې لاندې راواچول نو ما راوړه نو رضمندو دغه مور وایي چې تللی ومه چېرته تللی وي د سید امیر کوڅې خوا ته تللي وم دلته هغه به دې خوا د بنګله هغه مارکېټ په لغتو لغتې یې وولم لاندې مارکېټ ته راواچول خیر دی زه خیر دی څنګه دنیا کې خوندور شیان دي خدای دغه مور چېرته تللی وه مرستې غوښتلو ته یې نو راغلته یې وهلې ده ټېله کړې ده نور اوس راغله موږ د دې په کور کې وو نور مونږ یې خدمت ته راوړي زمندو ښه مورجان 100 روپۍ دې ټولې کړي سار مې څه پیسه دې ټوله کړې ده لږ روپۍ ملا دغه 100 روپو 10 روپو ماس وي نور را باندې قسم ده که مې ټولې کړي یا مې لیدلي 500 روپۍ سبا یې دا د سړي چې مې اوس په قرضه باندې دا سار نه تللې ده اوس هم پورې دا بېچاره خیر په دغه پسې تللې وم همدغه 10 روپۍ خلکو ورکړي دي همدغه 10 روپۍ کور ته راوړي هېڅ شی هم ونه لري او دې بېچاره د مرستو دغه کومک ورسره زموږ تجاران زموږ سرمایه‌داران باید د داسې بېوزلو غریبو خلکو سره کومک وکړي دا ورته نورې پلان که لرم دا جیبونه دا ته تلاشي وکړه مور روپۍ را باندې قسم ده کوي یا لیدلې یم د بچیان په نارې ناسوله کې ډوډۍ دره کې یا د وړو دره کې سهار وځم ماښام کور ته راځي کله یم نیسلې کله هم بچیان دغه په نارې ناستې نه ډوډۍ ته رسېنې د وړو دره دغه هم جونګله ده پکې پرته یم دغه هم دا ګندان مندان دا ورته دا ده چا د سره کومک نه دی کړی قرآن که مې په سترګو لیدلی یا چا راسره کړی دغه د زکات پیسې دي که خپل د کور له کمه کم ضرورت خو به دې پوره یا الله دې صدقه قبوله کړي جنتونه په نصیب کړه الله د جنت فردوس یې قبول کړي وسیله مو د ټول الله په اور په اوبو کې وساته نازول تاسې د الله ونازل امین دغه مثال وړي به کله یو شوبې ته ورته کله بل شوبې ته پوره کوي ورکړي راکړي یا دې اوس دا سپي ولاړ که سړی په تیکو به دیکو یې لاندې ځینو راواچوي حقیقت د حسن خیل پزل رحم